بسم الله الرحمن الرحیم. نن به زه تاسو ته هغه اداره یا هغه عدالت ښیم چې هغې 19 لکه فیصلې کړي دي. 3 اربه او 10 کروړه روپۍ پای کې چې چا شکایت کړی دی نو هغوی ته واپس کړي دي، او چې چا ورته خپل شکایت یا درخواست راوړی دی نو په هر 10 کسانو کې 8 کسانو خپله مقدمه هلته ګټلې ده. یعنې د ګټې شره پایې کې 80% چې دا د پاکستان د ټولو عدالتونو نه دا شرحه په دغه عدالت کې یا په دغه اداره کې دا سیوا ده. دا داسې اداره ده چې دا کله ناکله په تاسو پسې ستاسو کور ته، یعنې ستاسو ضلع ته، ستاسو تحصیل ته او دې ته په خپله راځي چې یاره تاسو ماته خپل شکایت یا ستاسو سره چې کوم زیاتیات شوي دي د هغې ماته ریپورټ وکړئ. او دې په هر یو ایرپورټ کې په پاکستان کې د ورسیز پاکستانیانو دپاره یو ډیسک هم لګولی دی. دا انتهایی اهم اداره چې دا زموږ د نظرونو نه پناه ده. انشاءالله تعالی په ننني ویډیو کې به موږ دا زده کوو چې دا اداره څنګه کار کوي، دا د کوم قانون د لاندې جوړه ده او په دې کې موږ ته څه تحفظ حاصل دی، په دې کې موږ کوم قسمه شکایت کولی شو، په دې کې موږ د کومو ادارو د کومو محکمو خلاف تللی شو. انشاءالله تعالی ویډیو که تاسو تر اخره پورې واورېدو نو ستاسو په ذهن کې چې ډېر شي سوالونه وي چې تاسو وروستو زموږ نه په میسج باندې کوئ، هغې ته به ضرورت پاتې نه شي. محترم وفاقي محتسب دا په پاکستان کې یو داسې اداره ده چې دا په 1983 کې 24 جنوري 1983 کې دا اداره رغ شوې ده. اسټبلیشمنټ آف دی آفس آف وفاقي محتسب دا د یو پریزیډنشل آرډر د لاندې رغ شوې ده. بیا د آئین پاکستان آرټیکل 270A دې ته تحفظ ورکړی دی او دا هغه وفاقي ادارې چې پایې کې سستا انصاف نه میلاویږي چې هغې ساحل ته د هغې نه هغې ادارو نه شکایتي او یا په هغې ادارو کې چې کوم وفاقي ادارې دي او د هغې کوم کار د کولو دی او د ساحل هغه کار نه کوي، دا اداره بنیادي طور د هغې لپاره ده. او د دې ډېر انتهایی ساده پروسس دی. آرټیکل 9 دا د دې وایي چې که فرض کا بد انتظامي شوي په وفاقي ادارو کې نو د هغې د ازالې دپاره تاسو وفاقي محتسب ته راتلی شي. بد انتظامي څه ته وایي؟ بد انتظامي آسان مطلب دا دی که چېرې فرض که وفاقي ادارې فیصله په ټایم باندې نه کړي، په فیصلې باندې عمل نه کړی، یا ستا د یو قانوني کار نه انکار کړی، یا په بدنیتۍ په بنیاد باندې ستا خلاف فیصله کړي، یا ستا د هغې نه د کرپشن شکایت دی، یا هغوی ستا نه رشوت طلب کړی، یا نوره څه ناانصافي ستا سره شوي، یا د وفاقي ادارې کوم افیسر چې دی هغه ثوابدید اختیارات دا ستا خلاف استعمال کړي، یا ستا په کار کې غیر ضروري تاخیر کړی، لاپروايي پکې کړي، یا نور څه نااهلي پکې کړي، دې ته د قانون په ژبه کې د وفاقي محتسب په ژبه کې دې ته په اصلي کې بد انتظامي وایي. نو دا د آرټیکل 9 کې دا ټول موږ ته ډیفاین کړي دي. او بیا د دې د آرټیکل 10 د لاندې په یو ساده درخواست باندې یا د دې یو ساده ویب سایټ چې محتسب.government.pk دې ته تاسو لاړ شئ، خپل شکایت تاسو آنلاین درج کړئ. ستاسو عدالت ته تلو ته مجت نشته، تاسو کاغذ وړو ته مجت نشته، او دا د چېره ستاسو به په 1 روپۍ خرچه هم نه راځي. خو دا د چېره تاسو دې ته خپل شکایت ورکړئ. او دغه شانتې دا وفاقي محتسب ته شکایت د کومو محکمو خلاف کولی شي. دا په دې کې یو انتهایی اهم خبره ده، ځکه چې کله ناکله ډېر شي ادارې چې ستا سره به یې زیاتې کړی خو دا به د هغوی په جورسډکشن کې نه راځي. نو د ټولو نه غټه خبره په دې کې د زده کولو دا ده چې یو خو ته بد انتظامي زده کړې، بل دویم نمبر خبره دا ده چې تا هغه محکمې وپېژنې چې د هغې خلاف ته د وفاقي محتسب ته راتلی شي. نو په هغې کې وابډا، په هغې کې نادرا، په هغې کې پاسپورټ آفس، په هغې کې ډاکخانه، CDA، او په هغې کې FBR، او په هغې کې سټیټ لایف، او د هغې نه علاوه نورې هغه ادارې لکه سوی ګیس، کومې ادارې چې د وفاقي محکمې د
د آرټیکل مطابق ګڼل کېږي. نو دغه محکمې په اصلي کې د دې وفاقي محتسب په جورسډکشن کې راځي او د دوی خلاف تاسو د بد انتظامۍ شکایت کولی شئ. دا ان شاء الله تعالی صوبایي محتسب په دې باندې به مونږ په آینده ویډیو کې ان شاء الله تعالی چرته خبره کوو د صوبایي محکمو خلاف آیا موږ دوی ته تللی شو یا نشو تللی. صوبایي محتسب دا ځان له یو داسې اداره ده چې په دې کې هم دقه شانتې بالکل پری اپ کاسټ کار کېږي. ستاسو په دې کې یو روپۍ خرچه نه راځي. په دې کې به ستاسو د 15 ورځو نه سیوا ټایم هم نه لګي. او دا کوم وفاقي اداره چې ده نو دا تا چې د کومې ادارې خلاف شکایت کړی دی نو په 13 ورځو کې به دننه د هغې نه هر قسمه سیکریسي د هغې د میټینګز د هغې نور څه ډاکومنټیشن که دا د ادارې په کاري د دوی سره دا اختیار دی چې دا ترې واخلي. صرف د وفاقي محتسب سره دا اختیار نشته چې کوم سټیټ سیکرټ دي دا د دې نه نشي راغوښتی. او د دې نه علاوه نور چې ستا د شکایت متعلق څه قسمه ډاکومنټیشن د هغې په کاري ان شاء الله تعالی دوی به تاسو ته درکوي. په اخره کې زه یو درخواست کوم دا کومه سلسله چې موږ شروع کړې ده نو زما کوشش دا دی چې د یو عام وکیل په انداز کې زه تاسو پوه کړم، تاسو ته ستاسو حق وښیم او په اسانه به تاسو ته حق څنګه حاصلېږي، څنګه به تاسو خپل کوشش کوئ. انشاءالله په دې کمپین کې تاسو ډېر ښه ریسپانس ورکوئ. زه شکریا ادا کوم ستاسو او کومو ملګرو ته چې بیا هم څه مسلې تاسو باقاعده په کمنټس کې لیکلی شئ. انشاءالله تعالی آینده ته ور به مونږ په هغې باندې یو ویډیو کو. ډېره شکریا، جزاک الله.